السلام علیکم. ټول ملک نه احتجاجي قافلې اسلام آباد طرف ته روانې دي او ټول دنیا کې احتجاج کیږي. د دې تفصیل خو به ورته ووایم، خو د دې ټولو نه مخکې د یو داسې بیان د یو حکومتي وزیر ورکړی دی چې هغه د پاکستان مفادات ته به ډېر لوی نقصان رسي. تاسو ته پته ده چې کله ته نااهله خلک په اهم عهدو کې دی نو د هغوی خو څه ویژن نه نالایقه یي، صرف د اسټیبلیشمنټ په سپورټ باندې په سیټ ناسي او هغه ته د پاکستان د مفادات د سره اندازه نه چې دا موږ څومره نقصان په خپل بېوقوفتوب د لاس هغې له ورکوو. محسن نقوي یو بیان ورکړی وزیر داخله دی چې کشمیریان آئیني طور پاکستانیان نه دي، نو که هغوی د کشمیر نه راځي آزاد کشمیر نه او په پاکستان کې احتجاج کوي سالي، نو دا دهشتګردي ده. دا دومره بلنډر یې وکړو که نه، ځکه چې کشمیر خو زموږ بابای قوم ویلی و چې هغه زموږ شارک دی، نو د شارک خلک ته د سره د پاکستان حصه نه ګڼئ، نو دا ته د کشمیر هندوستان موقف مضبوطه او پاکستان موقف له دې بیړه غرقه کړه. کشمیریانو کې به هم دا سوچ راشي چې مونږه آزاد مقبوضه کشمیر والا بو چې مونږ د جدوجهد د ازادۍ کوو چې پاکستان سره شامل شو. پاکستان خو د سره خپل آزاد کشمیر والا نه مني، نو مونږ به څه له ومني؟ نو دا دومره د بېوقوفتوب بیان محسن نقوي ورکړی دی چې دې به وروسته ډېر لوی نقصانات. اوس هم وخت نشته چې فوري معافي وغواړي په دې خپل بیان، نو بیا به هم څه وشي، خو که دې په دې خپل بیان قایم وسي نو دا به ډېر لوی نقصان وشي. اوس احتجاج دا چې تازه ترین صورتحال دا دی چې دا یو داسې انپریزیډنټډ احتجاج وشو چې د ډېرو لیډرانو به خواهش شي چې دومره پاپولیریټي موږ ته میلاو شي چې دنیا په 31 ملکونو کې او په پاکستان کې یو بهترین احتجاج روان دی. د حکومت دا خیال و چې دوی په 24 تاریخ ډي چوک ته راشي، موږ به یې روکاو کړو، هر طرف ته کنټینري به احتجاج به ناکام شي. خو د تحریک انصاف پالیسي جدا ده، هغوی سلو روان دي چې څومره 2-3 ورځو کې مو رسي او اسلام آباد بند دي، نو انټرنیشنلي د دې ډېر لوی امپیکټ رسي. نن د جرمن سفارتخانې ټویټ کړی دی چې نن به جرمني سفارتخانه ټوټل بند دی، ویزا سیکشن به بند دي ځکه چې اسلام آباد کې کنټینري دي مه راځئ. دا یو بیان څومره اهم دی. انټرنیشنل میډیا هم ټول کوریج کوي چې هر څه بند دي او لارې مارې بندې دي او اسلام آباد نه یو قلا جوړه شوې ده. بیا په 31 ښارونو کې په دنیا کې اوورسیز پاکستانیانو احتجاج وکړو، په امریکا کې، کینیډا کې، آسټرالیا کې، نیوزیلینډ کې، فرانس کې، اټلی کې، جرمني کې، سپین کې، او د ټول نه غټ 2 مظاهرې وشوې. یو په انګلینډ کې د وزیر اعظم کور مخې ته چې کوم ته 10 ډاونینګ سټریټ وایي، دا یې مخې ته یو ډېر عظیم الشان مظاهره وشوه چې هلته خلک حیران دي. او دویمه په نیویارک کې چې کوم مین هیټن علاقه ده، هلته کې یو ډېر لوی عظیم الشان مظاهره وشوه چې خلک حیران دي. دا ټول بیا انټرنیشنل اسټیبلیشمنټ هم ګوري، د هغې حکومتونه هم ګوري چې یاره دا خو عوام د چا سره دی او ظالمانو څوک کېنولي دي، نو دغه ډېر لوی امپیکټ لري. بیا دلته کې تاسو ته پته ده چې ډي پي او اټک ویلي و چې اټک زمونږ ریډ لاین دی. ریډ لاین یې خو ولا داسې تس نس کو. هغې نه پس بیا په غازي بروتا باندې ډېر 6 ګنټې مظاهرین ولاړو، پولیس په شیلینګ کو، ډنډې په برساولې او په یو پل باندې 15 کنټینر لګولو. هغه مظاهرین انتظار کو دا 6 ګنټې چې الیامین ګنډاپور قافله به راشي او بیا به کرینونه موږ به یې لر کړو. هغه چې راورسېدو کرینونه وروسته پاتې و، الیامین دي مخکې راله، نو خلکو هغه بیا په لاسو لر کړه او روان شو، پولیس وتښتېده او د غازي نه مخکې روان شو. د دې مطلب دا دی چې کله نظریاتي خلک راوځي نو بیا د کرپټ حکمرانانو سره د تېښتې لار نه. اوس د ورکران دومره چارج دي چې هغې په دې خپل بهر لیډرشپ ته پای یې اعتبار نه کوي. الیامین ګنډاپور پکې یو ویډیو مې وکته، غریب وایي هلکه 10 له واشروم ته ځم او ورکران یې نه پرېږدي چې هسې نه بیا غیب نه شي، مخکې چې ډي چوک نه دی غیب شوی. نو دومره چارج دي، هغوی وایي چې نه 10 به هم په ډي چوک کې کوي او لمونځ به هم هلته کې کوي. نو دا جذبه ده د خلکو. مختلف علاقو نه د کویټې نه قافلې، د پنجاب ډېر لوی ریسپانس وکړو، د دې
نه باوجود چې پنجاب انتظامیه ټول لاهور نه جیل جوړ کړی دی او خلک خاندي چې لاهور ته د پاکستان نه یو لارم کولاو نه ده، صرف د انډیا نه به ته په واګا بارډر راځي هغه لار کولاوه ده. نو دا داسې اقدامات چې کوي دا دوی ځان نور شرموي. د شریف خاندان یو خواهش و، دا به ډېر دای نږدې خلکو وي چې هغوی دا خواهش دی چې د فوج نه پنجاب پولیس جوړ کړي او د رژیم چینج نه پس زمونږ ادارو دومره عجیبه کردار وکړو چې صرف خلک دا تاثر لري چې دا صرف د شریف خاندان او د زرداری خاندان سہولتکار دي، دا نور عوامو نه کوي. نو د دې وخت کې 70% عوام د عمران خان سره دی او 70% عوام چې ته ځان له دشمن کې یا د هغه سره فاصله وساتي یا په هغه ظلم کې، نو دا به نقصان ادارې ته او ریاست ته کیږي. دا زمونږ مشران چې دي جرنیلان صاحبان 3 کاله پس نه 15 کاله پس 10 کاله پس ریټایرډ شي، خو چې دا د عوامو او د ادارې په منځ کې کم درار جوړ شي دا ډېر لوی نقصان کوي. په 71 کې بنګال ولې زموږ نه بیل شوی دی؟ په دې وجه چې د عوامو مینډیټ هغه وخت کې جنرال یحیی نه منو او چې کله نه منو نو عوامو کې بددلي شوه، عوام راچوت شو او دغه د تاریخ د ټول نه غټ سرنډر و چې کم فوج سره عوام نه ولاړ هغه فوج جنگ نشي ګټلی. نو موږ ته هلته شکست میلاو شو، 93,000 فوجیان زموږ قیدیان شو. دا ډیره د افسوس خبره ده ځکه چې موږ خپل فوج سره ډیره بې انتها مینه کوي پاکستانیان، خو داسې اقدامات دا ادارې ته ډیر نقصان ورسي. اوس هم وخت نه دی تللی. عوام دا ګڼي چې دا کرپټ مافیا چې الیکشن یې بایللی دی په 8 فروری الیکشن اسټیبلیشمنټ پټ کړی دی او دا خلک مسلط کړي کم چې مسترد دي د عوامو نه، نو دغه غټه نقصان جوړي ادارې ته چې څومره زر د عوام د مینډیټ احترام وشي، څومره زر حقیقي نمایندګانو له اقتدار ورکړي، څومره زر سیاسي قیدیان د جیل نه آزاد کړي، امر زر به پاکستان نظام وچلیږي، په ادارې به د خلکو عوامو اعتماد بحال شي او ملک به په ترقۍ کې هر طرف ته چې ته ګورې نو معیشت تباه دی، سیاست تباه دی، ملک نه چلیږي، انویسټرز روان دي. نو که دا اقدامات نورم جاري وساتلی شو نو ما ته نه ښکاري چې دې به څه ښه نتیجه راشي. ستاسو څه خیال دی؟ کمنټ لازمن وکړئ او سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.